बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स उम्मीद लरम چې تاسو ټول به ټیک ټاک یې نن یو بل نوی لیکچر کې ستاسو خدمت کې حاضر یم او نن به ډیسکس کوو مونږه انټرپرسنل کمیونیکیشن او انټراپرسنل کمیونیکیشن نو انټرپرسنل او انټراپرسنل کمیونیکیشن دواړه څه ته وایي ګورئ جی اول مونږ وایو انټرپرسنل کمیونیکیشن څه ته وایي انټرپرسنل کمیونیکیشن کمز فرام د لیټن انټر او انټر وایي بټوین امنګ امid in between in the midst normally refers to the communication in the situation where people can interact directly such as one-to-one and in small groups or teams بس اسانه خبره ده د انټرپرسنل کمیونیکیشن مونږ هغه کمیونیکیشن ته وایو لکه څنګه چې تاسو ته پته کمیونیکیشن دې ته ویل کېږي چې زه یو پیغام یو میسج کاغه د SMS په شکل کې وي که د وایس میسج په شکل کې وي که د لیټر په شکل کې وي یا د ریپورټ په شکل کې وي زه یو بل شخص ته ورکوم که مخامخ ورکوم که په ایډورټیزمنټ کې ورکوم که چېرته کې داسې یو بلې طریقې سره مثال ټلیفون باندې موبایل باندې انټرنیټ باندې زه ورکوم ایمیل په ذریعه ریپورټ په ذریعه نو دې ته مونږ کمیونیکیشن وایو اوس انټرپرسنل کمیونیکیشن څه ته وایي انټرپرسنل کمیونیکیشن نه مراد چې کله دوه کسان په خپل منځ کې یو بل سره خبرې کوي یو بل ته پیغامات ورکوي یو بل نه پیغامات ریسیو کوي نو هغې ته انټرپرسنل کمیونیکیشن وایي او انټراپرسنل کمیونیکیشن څه ته وایي چې کله یو شخص خپل ځان سره په خپله لګیا وي خبرې کوي سوچ کوي ریهرسل کوي تیاری کوي د پریزنټیشن لپاره ځان تیاروي یا وټ ایور چې هغه څه هم یادوي سوچ کوي څه هم خبره کوي نو هغې ته مونږ بیا انټراپرسنل کمیونیکیشن وایو نو ځان سره خبرې کول ځان سره سوچ کول فکر کول ځان تیارول د انټرپرسنل کمیونیکیشن لپاره دې ته انټراپرسنل کمیونیکیشن وایي امید لرم چې تاسو به پوه شوي یئ تھینک یو